یو زنانه مده رسول الله دربار تراغلا د انصار زنانه ده نبی علیه الصلاة والسلام مبارک کور ده زنانه را دنه نشوا چه را دنه نشوا حضور علیه الصلاة والسلام ده حضرت حفصه رضی الله تعالی نا پا کوتا کی تشریف فرماو حفصه ده عمر فاروق لروا ده نبی علیه الصلاة والسلام سخر عمر فاروق د نبی علیہ الصلات والسلام سخر ابو بکر د نبی علیہ الصلات والسلام سخر ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ لور د عمر وا دا ناس توا نبی علیہ الصلات والسلام مبارک تئی پسر مبارک کی گوتی وہلی ویختو مبارک حضور علیہ الصلات والسلام مبارک تا بی حفصی رضی اللہ عنہا فرمائل چه یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مالک اجازت را کدا زنان را غلو سره ملاوی کوم حضور ته فرمایل ډیره خل لار شو ملاو چور سره دې چې لار دا زنانا چې اولی دل د دې په مخ باندې د فقر او د غربت هغه انتها محتاج انسان سره پیجن الله دې مونږه او تاسو له سوال نه اوساتی وای آمین. سوال ډیر خراب سیز دی، سوال ډیر خاص سیز دی. سائل انسان د دې لپاره دومره بس دی چې په قیامت کې به مخ باندې غوخه نه وي، تش اډو کې به پراته وي. سوال خشې نه دی عزیزان. دا زنانه راغلو حفصه رضی الله تعالی عنها سره ملاو شو، خو چې کله ورسره ملاو شو نو نبی علیه الصلاة والسلام مبارک بیبي ورته وایي چې تللت عام انتظام کوم دلته کینه، خاندان رسول تربیت ورته حاصل ہو، دا اولاد رسول زندگی لی دلیوا، دا نواسر دا رسول اللہ زندگی لی دلیوا، پتا ورطا اولگی دا چه زنانا محتاج دا ورطویل چه چا سر ناستوی کوٹا کی خزید تپوسک ورطوی التا امام الانبیاء رحمتا للعالمین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماو. از زنانا دیرا زان سر خجارت کشو ورتوي اي حفصة رضي الله تعالى عنها والله زما دي پر عبد الجلال قسم وي چه دا درهم ورزدان کور کی ما سخوڑل ان دي زما وار بچی دیا ہوئی سخوڑل ان دي. ورتوي اي حفصة رضي الله تعالى عنها دارا تو آیا چه بیا هم دل تد خیرات د پارا د تو عام گختو د پارا نه امراغلی. ورتوی بیا د صد پارا را دی. ورتوی والله العظیم ما د خپل خاون نه اوری دلیو چه دری ورزم چان هر تیر کڑی او یو زل باندی مخد جناب رسول اللہ دیتا اگوری اللہ رب العالمین بھئی ددری و رسول گپا مرخیت باندی بدلک نما تلک گڑ کی زیر آکا چی جناب رسول اللہ تا اگورما. آغ زنانا دا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ لورتا پل فریاد بیان کو حضور علیہ الصلات والسلام مبارک اورید. حضور علیہ الصلات والسلام مبارک مو تو فرمائل ورتوی اے بی بی تل عرشا ما سر غم پیدا شو حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ را غفت. ورتوی اے دغاری سوری یارا اے دغاری سوری یارا کور کی پخکڑے تو عام شتا کنا اور توی بالکل شتا دے تو عام را واغستلو. حضور علیہ الصلات والسلام لاس کی نیولے دا آغی زنانا کوری معلوم کرلو. حضور علیہ الصلات والسلام لار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہم ورسر دے وید دی زنانا دری ما شمان می حضور علیہ الصلات والسلام زان سرکی نول بے ورطا او فرمائل چی اید دی زنان بچو اے یتیمانو تاسی دری ورزی روٹی خوڑ لینا دا نوڑے بیراو آغستلا کل یو تخلکی ورکا
کل بل تخل کی ورکا اخیر آغا وڑو وڑو معصومانو او فرمائل چی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ منگ تستا دمخ دیدار کافی دے زمنگا اولگا ختم شلا منگ تا اولگا ختم شلا خو نبی علیہ السلام مبارک تے او فرمائل دے وڑو معصومانو چی محبوب عالم ستا شنڈی مبارکم خوچی دی وی آو بچو داو نوائی کتا سے درے ورہ زلوٹے نہ دا خوڑلے نو درے میشتے دا ابو بکر دے درو پکور کی ورنہ دے بل شوئے مانا دا چیز ما پکور کی درے میشتے روٹے نہ دا پخ شوئے خو لیکن پخ کرے تو عام نبی علیہ السلام و سلام او دا آغی زنانہ ایمان دا چی درے ورہ زنہ حراوا دیو جنہ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ لکلی چیز دا اری او خار دا فقیرانو واقعات گورم یو شان دی خوچ دا مدینی منوری دا فقیران و حالات گورم دای بل شان دی واللہ دا مدینی فقیران دا جیہان دا باچاہان و نمار دی حضرت امام مالک رحمت اللہ لے یو ذر بغداد تلاڑو بغداد تلاڑو او حارون الرشید اگے ورت انتظام برابر کو دا دیر لوی انتظام ورت برابر کو تو عام روٹائی او دیر خیستا دا اگی استقبالیہ و فرمائیلا چی عرصی ورط برابر کل امام مالک رحمت اللہ علیہ چراغے چی روٹے نے نوڑی اوچھا تکڑا خلے تیرہ اوڑا واپس اکی خودلا اور توی چی امام مالک رحمت اللہ علیہ تو عام کے مارے را خواری کردے دا مانا دا حلال رزق دے حرام ندے امام مالک رحمت اللہ علیہ وطو فرمائل زموڑے زموڑے بے ورطو فرمائل وی زموڑے مواللہ اور توی اخیر سو وجدہ تو سخوری تو خو ما سر ملمائی درہیم ورز دا تا تا تو عام چانہ دے راوڑے تو یا موڑیم امام مالک رحمت اللہ علیہ دا سی خوٹو وطرا اوی اسطلا دا سی خور مبارکوا ورطوی دا تو بین کا اگی چی پوزی تراوڑلا دا غینے و علی شان خوشبوی روانوا ورطوی حارون الرشیدہ کتا دا خور پدیب نیت باندی بین کرا چی زما دی و لگور باندی اللہ ختم کی قیمت پوری باو گیا نشی وی دا سو جدا وی دا دا مدینی منوری خور دا سم خیل دے عزیزانو دا مدینی خور دمرا غنی خور دا وگی ور باندی مڑی گی وگی ور باندی مڑی گی دا مدینی منوری دا عبداللہ ابن عمر پا یو باغ باندی تیرے دلو شو یو سڑے اولی دلو عبداللہ ابن عمر ورطوی وی ستا دا رنگ دیر دا سے کمزور دے بیماری در باندی لگی دلی دا کله تو عام دے ماسر او ماسر دا روٹے اخرا غلام راو گفت وی راش ماسر روٹے اخرا اگے ورتویلے وی ڈیر خلا روٹے ورسر لگا او کھڑلا چے سات تیر شو یوش پونکے راگے داس گڑبر روان دی بلا گڑی ورسر دی دے داس تیرے دلو خولی تی روان دی او دے دین ڈیر رنگ خراب دے عبداللہ ابن عمر ورتوی تدی خراشا تا خو گڑے ڈیر وڑان دے زین روانی کڑی دا تو عام اخرى اغور توی اے دا امیر المؤمنین سویا زرو جائی ما اور توی تو رو جائی وی آ وی پدی پشکالو پدی ارکستارو جی دی عجیب خصا خبرانا دا تالا دا پشمنی سے پروگرام دے بس دا سے چل لے چے زیو کار کوما استاد رو جماعتی دا پار انتظامیہ برابر وی سو وی دا گڑی زیو چیلے ستان اخلم تالے قیمت در کوما او دا چیلے با تا علال کی دا غوخ بری منزان تا ایسار کونی متزان سر یوسا نیم با ستاشی زان تا بیرو جماعتی کی برابر کی نیم با منزان تا پریدو تالا منگا پورا پیسی در کو اغاور توی یا عبداللہ ابن عمر دا گیڑے چیلے دا بلچالی زغلام ما شپنکیم عبداللہ ابن عمر پزم کرا پریوت ہائی خدایا دید غلام دا بندہ دے او پا دمرا تکلیف سر اللہ ستارو جنی سی عبداللہ ابن عمر پتا سے چل شوئے دے زان ملامت کو ورطوی زبطا دا غلام نا زبطا والم ازاد بدکم اورطوی نکا نا کتما لزلے والے زد دے خاندان غلام بائیم او دے غلامی بکوم ورطوی تد چا غلامی وی زد عثمانی زنورین پا دور کی آغی اغستر غلامیم ما دا خدا سر وعدہ کرے دا جزا ما روح بد دوی پا کور کی اوزی انشاءاللہ او زب دوی نظام جدا کوم انا عبداللہ ابن عمر تے تپوس کی چتا بانی دا ما خامیرہ جی ترو جب پا سبانی ماتے رونو گورے ورطا خا اورطوی زد خلی تو عام باندے رو جماعتوں
ওরে তুই এদ আল্লাহ বান্দা তা সর খুশুষ্ট দে না আও মা খামে করিব দে তপস বাঁধ রো জমাতে ওর তুই এদ আল্লাহ বান্দা لاسی کور تا خوری را واغستلی وی دا اغا خوری دی چه ما دا جناب محمد رسول اللہ دا پیزان را غستلی دی زچی کلا ما خام رو جماعتو من نوز دی خوری تا اگور من خوشبوی تیر اروانشی گتلم دک من زد دی خورو نسکو کم و عبداللہ ابن عمر ما تبیادو لگی ضرورت نوی دا مدینی منوری دا خوری قدر صحابو و تابعینو کرے نن زمانے والا خلق دا مدینی منوری و ادعبو کی سوشے دے دا مدینی منوری آمو ادعسو و گور خوری تا زانو پا شرکی واقع کوئی زان پا دیکی واقع کوئی امام شافعی رحمت اللہ لے اگی نہ چاہتا پوسکو اگی ورتا وہ فرمائل کد اہل بیت محبت رافیزیتی نزلوں بے رافیزی ماں